د امریکا په انتخاباتو باندې نه تنها د امریکا د ولس سترګې دي، بلکې دې ته ټوله دنیا په ډیر خاص نظر سره ګوري. هغوی دا فکر کوي چې دا انتخابات تل عمر د هغوی په خارجه پالیسۍ داخله چارو باندې مثبت یا منفي تاثیرات لري. افغانان په امریکا کې د دې انتخاباتو ته ډیر زیات لیواله په دي چې هغوی دا فکر کوي چې ته چې په افغانستان کې دغه یو نیم کال را په دې خوا وشو، دا د مخکني حکومت یا د اوسني دیموکراتانو د حکومت ناکامي او په دې به هغه کسانو ته رای ورکوي کوم چې په افغانستان کې د اقتصادي پرمختیا، د افغانستان کې د ټول شموله حکومت او په افغانستان کې د جنو د مکتبونو او د ازادۍ لپاره کار کوي. زما د ټول افغانانو نه دمه هیله ده چې په انتخاباتو کې اشتراک کوي، چې دا تاسو هغه اشتراک په افغانستان د سیاسي، تعلیمي او اقتصادي په برخه کې ډیر اغیزه کوي. او مخصوصا زما د افغانانو نه دا چې کله چې تاسو انتخاب رای ورکوي، تاسو رای دا کیږي چې هلته په افغانستان کې ډېره مؤثره واقع کیږي او شي کولی چې موږ تاسو په دلته او په هلته مثبته واقع شو. دا چې په امریکا کې اوس انتخابات روان دي او هر ملک خلکو ته خپل مختلف اهمیت لري، دلته خلک غټې غټې لابیګانې لري، خو موږ افغانان چې اواز نه لرو په ملک کې ماغسې بد حال ده. نه خو داسې حکومت شته ده چې د طالبانو هغه دي نه څوک په رسمیت پېژني. خپل افغانان څنګه کولی شي چې خپل اواز وباسي؟ نو د دې لپاره دا ډیره مهمه ده چې موږ دلته هر څوک چې ځان انتخابات کې برخه اخلي هغو سره موږ ورسو، هغو سره کینو، خبرې وکړو، ځانونه ورسره بلد کړو او ورته خپل رای ورکړو، حتی ورسره کمپین کې وګرځېږو. نو د دې لپاره موږ کولی شو چې آینده کې دې نه ښه استفاده وکړو، د خپلو خلکو د غږ اوچتولو لپاره، آواز اوچتولو لپاره، چې مکتبونه، تعلیم، نورې مرستې زموږ خلکو سره وکړی شي. درخواست ما از مردم که در اینجا زندگی میکنن در ایالات متحده آمریکا ای است که در انتخابات سهم بگیرن. په امریکا کې میشته افغانانو لپاره په دې انتخاباتو کې په پراخه پیمانه ګډون پکار دی. د دوی رای ورکول نه یوازې په امریکا کې میشته افغانانو په ژوند اثر لري، بلکې په افغانستان کې هم د افغانانو په ژوند اغیزه لري. موږ غواړو چې کوم امیدواران انتخاباتو ته ولاړ دي، د هغې توجه افغانستان ته واړوو چې هلته د جنکو د تعلیم لپاره کار وشي او د میرمنو په شمول د ټولو خلکو په ونډې سره یو داسې حکومت جوړ شي چې د افغانستان ټول وګړي پکې په خوشحالۍ ژوند تېروي. ملت کومک کنه، علل خصوص برای دختر خانما و به خانمای افغانستان.